السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ گرانو پختنو د نوې ویډیو سره یو ځل بیا تاسو په خدمت کې مخاطب د ویکلی اپډیټس چې هر څومره اپډیټس موږ ته ملاویږي موږ بھرپور هغه کوشش کوو چې د خپلو کتونکو لپاره ویډیو برابر کوو چونکې د یوې دو سینماګانو اپډیټس لانه دی ملاو هلته به زم په خپله بچا کر لګو نو بیا به انشاءالله هغه ستاسو سره ویل شریک کړم او چې کوم میلاو شوی دغه به در سره شریک کوم که هغه د کراچۍ وو که هغه د پېښورو ویډیو راسته رهنه پورې وګورئ چینل چا نه سبسکرایب کړی چینل سبسکرایب کړئ او د ګنټۍ نشان ورسره ووایئ چې داسې نوې ویډیو تاسو ته وخت وخت میلاویږي. راځو مزید خپل ټاپک مخ په وړاندې بوزو. د ویکلی اپډیټس په دې موږ سټارټ کړی و. ډېرو کتونکو ته به دا معلومات دي چې په دې کې زاړه ډېر زیات ښه ښه فلمونه لګي او دا هغه کتونکو دپاره کوم چې د لرو زوګونو نه راځي له دې دپاره خاص کر هغې ته به انفارمیشن هم راشي یاره چې کسان راشي خرچې وشي او بیا په سینماګانو هغه فلمونه لګېدلي چې هغه یو ځل کتلي نو په دویم ځل د چا زړه نه کېږي چې یاره هغه وګورو. خاص بیا هم پکې داسې کسان شته چې هغه دوه ځله هم وګوري درې ځله هم فلم وګوري. راځو مزید خپل ټاپک مخ په وړاندې بوزو. راځو چې کوم اپډیټس موږ ته میلاو شوی په هغې په حواله به در سره خبرې کوم. د تیر اکتوبر نه پېښور کې لمبی فلم لګېدلی دی ورسره د تیر اکتوبر نه په آینه سینما خیبر بازار پېښور کې هم یو ښه فلم لګېدلی دی ستمګر. ورسره د تیر اکتوبر نه په مسرت سینما باندې یو کلاسیکل فلم لګېدلی دی زخم. بیا تیر اکتوبر نه په پکچر هاوس سینما باندې لګېدلی دی خیر دی که غریب یم. او ورسره په تیر اکتوبر نه په افشا سینما کراچۍ کې جانان فلم لګېدلی چې ډېر د کراچۍ ډېرو کتونکو وی چې یاره جانان به کله په کراچۍ کې لګي. او په شمع سینما باندې هم ډېر یو کلاسیکل فلم لګېدلی دی نوې زخمونه چې ډېر زیات یو معیاري او یو ښه فلم دی. بیا د تیر اکتوبر نه په ګلستان سینما کراچۍ کې هم یو ښه فلم لګېدلی دی میلمه. او ورسره آلرېډي فارشد سینما شو ده پېښور استان هزار دغه د شو نوم دی او د دغې نه بعد به پې هم یو فلم لګي چې د هغې اپډیټس بیا موږ ته مخې ته راشي نو بیا به بھرپور کوشش کوو چې هغه خپلو کتونکو سره شریک کړو. امید لرو چې ویډیو به ستاسو خوښه شي او دغه شان کوشش پئ تاسو هم کوشش کوئ او موږ به هم کوشش کوو چې دغه شان څه اپډیټس موږ ته میلاویږي څه به تاسو ته میلاویږي نو کمنټ په ذریعه د واټساپ په ذریعه تاسو هغه زموږ سره شریکول. ته سینما اپډیټس لانه دی راغلی چې بیا هغه څنګه میلاو شي انشاءالله بیا به بھرپور کوشش کوو چې په هغې باندې ستاسو دپاره بیل ویډیو وکړو. امید لرو چې ویډیو ستاسو خوښه شوي. اسمان راکوئ اجازه تلوي. الله پامان.